د خوست مرکز اړوند فارم باغ سیمه کې د هغو دوه کورنیو ترمنځ روغه جوړه ترسره شوه چې اصلا د غزنی ولایت اجرستان ولسوالۍ اوسیدونکي دي او اوس مهال یوه کورنۍ د غزنی په اجرستان ولسوالۍ او بله د خوست مرکز اړوند فارم باغ سیمه کې اوسیږي. د روغې جوړې مصلحینو په وینا د دغو دوه کورنیو ترمنځ 40 کاله پخوا شخړه رامنځته شوې وه چې ترمنځ یو کس هم وژل شوی و. دغه روغه جوړه د قومي مشرانو او د خوست ولایت د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو ریاست په منځګړیتوب ترسره شوه. تقریبا 40 کاله کېږي چې دا شخړه وسوله. موږ د ټول امارت نه دا هیله ده چې په ټولو ولسوالیو او په ټولو ولایتو کې دغه شخړو ته نور په دا قوم کې د پای ټکی کېږي. د یادې روغې جوړې پر مهال د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو ریاست مسؤلینو او دینی علما کرامو وویل چې عفوا کول د پیغمبرانو له مبارکو سنتونو څخه یو سپېڅلی عمل دی چې رب العالمین پرې له بل هر څه ډیر خوشحالیږي او عفوا کوونکي ته د نیکې بدلي او ثواب ورکړي باعث ګرځي. عفوا کول دا د الله رب العالمین صفت ته ګورئ. مونږ که د ورځې اویا وارو ګناه وکړو بیا الله ته توبه وباسو، الله موږ ته ګناه معاف کوي. د امارت اسلامي د راتللو نه بعد په ټول افغانستان کې د اقوامو قبایلو د وزارت د چتر لاندې 4,032 بدیانې په ټول افغانستان کې حل شوي. تاسې وایي الحمدلله. په خوست ولایت کې دا د موږ 119 روغه ده چې الحمدلله د خوست په ولایت کې کیږي. دغه پخوانی دښمنۍ چې 40 کاله پخوا رامنځته شوې وه او اوس مهال د دواړو کورنیو غړي د روغې جوړې په خاطر په یو ټغر سره راجمع شوي وایي خوښ دي چې د تل لپاره د دښمنۍ له بد ژوند څخه د خلاصېدو شیبې په خپلو سترګو ویني او ترڅنګ یې پر هغو کورنیو چې خپلمنځي دښمني لري غږ کوي چې د حکومتي چارواکو او قومي مشرانو په منځګړیتوب د خپلې دښمنۍ په غوره توګه سره حل کړي. دغه روغه جوړه باندې ډېر خوشحاله یم. دا موږ سره تربرونه یو، سره عزیزان یو. واقعه وه خدای پېښه کړې وه، هغه خدای رفع کړله او نور سره خپل قریبان او دوستان ټول باید دا کار وکړي. سیاسي ځان ته غریب او جنجال اچوي باید جوړه وکړي، روغ وکړي. په مرګ کې هېڅ ګټه نشته چې یا مړه شي یا بل مړ کړي یا ځان مړ کړي. اول تر دغه جمال قریبه خوشحاله یم چې موږ سره یې جوړه روغه وکړه. موږ یې وساک کړو، د موږ عیال د موږ کور ور وساک. اوله خبر دا ده. بیا له امارت خوشحاله یم، ولسوال رانیولې موږ سره همکاري وکړه. دا سپین ږیرو دا کام همکاري سره وکړه. نو ټول موږ خوشحاله یو، الله چې ټول سره ښه وکړي. د یادولو وړ ده چې د یادې روغې جوړې پر مهال قومي مشرانو او ویناوالو وویل چې د اسلامي امارت پر راتګ سره له بل هر وخت دې ته ډېره زمینه مساعده شوې چې دښمني لرونکې کورنۍ خپلې بدۍ په غوره توګه حل کړي او د بدۍ له بد ژوند څخه ځانونه وژغوري.